چې ما سره زما سره دا کنه د یار دوست ما سره اړو فکر نشته یاران بګ چاره وستي مړه دوستان بګ چاره چې دی واده کړی یا نو خزی له پخلی کوي او خدي یا نه دی خو چې کله جمعه ته تبلیغین راشي او هغه کله تړکا کوي پخلی کوي نو پټول کړي کې هغه خوشبو خوره شي. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. راځي مون را سره دی او دی خلا خپل کی یو خسته شان پروګرام دی وملګری دی پلا من تج گورم یاری گم نبی پستا شان باندی ڈیر ڈیر نازے گم نبی دا زمم سا مل دے میں سال می دغل دا زمم سا مل دے میں سال می دغل جلالا خپل تر کو شو او دا ملګری دی دوینه تاسو کوم دا کم زی او نومم سدی خپل تعارف را سره کی. بسم الله الرحمن الرحیم. زمانوم خو محمد عباس دی او د تغبی شریف آباد سره تعلق ساتم او کاروباری پیشه چې کم دی نو زما دا ترو ده اور کوټه غونده کې دکان گئے دی او اوس د جمعې مبارک ورځ ده د ملګری چې کم دی راغون شیو مولانا محمد عادل کاکا خیل صاحب را سره دی او بای راضی من صاحب را سره دی او مولانا داود محمودی صاحب را سره دی او د سوشل میډیا چې کم مشهور دی مولانا اختر علی صاحب غمر روان دی او دلته مې اور کوټه غونده کې پروګرام چې کم دی هغه جوړ کړی دی د ملګرو د مینې محبت سیوا کېدو لپاره او د جمعې ورځ ده نو دیکې چې سړی چکر ووی مبارک ورځ ده نو لږ دا ذهن چې کوم دی لږ فریش شي. ترمندو یو څو ملګري نور هم دي دی خو بله پارټي دوی جوړه کړې ده راغلي تپوس ته کوم چې کوم ځای نه راغلي دي ملګري د کوم ځای نه راغلي مونږ تهبه نه راغلي یو ها تهبه نه نو دلته څه پروګرام هم جوړ کړی څه حساب دی دلته دار څه هم ولدل دا ملګري ټول هفته کارونه کوي به دا جمعې ورځ فکر دي چې دا پاره کې دی پروگرام جوڑ کی اور اوټه غری اولاد شینو د دې مقصد اصل دا وی چې ټول هفته کې یا ټول میاش کې سړی ستړي شي په کاروبار ذهن ستړي شي نو دا یو ورځ دی د خپل ملګرتیا چې را ټول شي او خپل مینه محبت تازه کی او ذهن فریش شي غم نبی خوستا شان باندي ډیر ډیر نزه غم نبی پلا من د چې ګورم یاري غم نبی قدرمنو اوس عادل کاکا هیل صاحب لرالما دوی خپل حوالی سره خپل تعارف هم در سره کی او تپوس ته کوه چې دی دا چاکو راغست دی وخت دا سی کټینګ په خپل کوي. بسم الله الرحمن الرحیم. کله هم داس یو ټولګه د ملګرو جوړ شي نو په کار داد جیرا یو ملګری ته ټوله ذمہ داری حواله نه کړی شي مطلب دار چې څه کار زو کړی شم ستاسو کوي سبلو کی سبلو کی نو هغه کار په مشترکت طریقې سره ډیر په احسن او خولي طریقې سره اباس پخلی کوي نو تاسو دی الکانو پخلی بارے کې سوچ چې دی واده کړی یا نو خزی له پخلی کوي او خدي یا نه دی خو لکه د پخلی په حواله سره نو کې سړی د کور کې د خپلې کورواله سره کار کوي نو دا یو سنت عمل ورته ویل شي ځکه چې نبی علیه الصلاة والسلام به بعضی اوقات د حضرت عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها چې کومه د هغې بیبي و زمنګ مور ده نو هغې سره به اکثر کور کې جارو هم والا نو دا د هغی په بحث باندې یو سنت عمل هم ورته ویلی شو چې عباس به شو یا رازیمن به شو دی د کور کې د ښځې سره ټماټر واړه کړل یا کټ کړل ورسره یا یې ورسره داسې څه نور کار وکړو نو زوی مې دی دا سوچ نه کوي چې ماته بس څوک په کور کې سپک وګوري یا به مې مور و یا به مې والد شي هغې به دې ته شابسی هم ورکړي او هغه د نبی علیه الصلاة والسلام یو سنت عمل دی نو په هغی به عمل هم راشي او بله خبره داره چې عباس به تعین مونږ په دې وجه باندې کوو په هر ځای کې د پخلی چې د دلاس کې لا پاک یو خوګواله کې خو درې ځکه بل د نسبت او تعلق زیات تر د تبلیغي جماعت سره دی نو که تاسو چرته هم تبلیغي جماعت سره سره روزي له یو سړی لاړ شي یا چلیل لاړ شي نو یو جماعت کې یا په یو کور کې یو سړی سالن بخینو د هغې خوشبو دومره نه وي خو چې کله جماعت ته تبلیغین راشي
او هغه کله تړکه کوي پخله کوي نو پټول کړي کې هغه خوشبو خوره شي نو دغه هم نسبت دغه تبلیغي حضرات سره دی دغه د لا ذائقه خوګه ده نو ملګری زیات تر اکثر په دبانه پخله په دی وجباندې کوي او راځمن سیب تاسو په دې کار کې سړي ډیوټي تاسو پکې سو کړل کنه زه خو ته تش ګورم او د خوراک ته ځان ته لګوم او کار له ملګری نه راګي کنه اصل کې پروګرامونو کې زدي ام عادل صاحب چې من ټول اسی ناسي او دی بغ ډیر کار کوي ډیر ډیوټي کوي دوی کیمرا پکچر ویډیو هر څه کوریج دی کوي لکه اوس دا هم یو کار دی کنه چې دته دغه ډیوټي والے شوی چې ته د ملګرو نه هغه کار ملګری د دنه اخلي چې د ټولي دنیا ته خي نو کدا مثال کې تور پر انداسه د پخلی په سامان کې سکار مارو اون کې نو دته مخکنه یو کار حواله شوی دا هغه کار په احسن طریقې سره کوي نو په دې وجه باندې چې کم ملګری په کم کار کې ماهر وي نو ملګری د هغه لپاره دا کار تعین کوي تاریلی صاحب نو اگر اغه هچو کې مونږ دا خپل نه پروگرام دل تر اوډ هوټل ته آلتا سما شو او د تیرې د وجې نو مونږ دل ترالو اوس خپل مایک مولانا صاحب ته وعلیکم دی د چکر حوالی سره او د ګروپ وملګرتیا حوالی سره اوسو خبرو کی الله مراته خوشاله کی جی ستاسو ډېر ډېر مهرباني چې موږ موقع راځو یو دوه خبرو کم ګوره جنت نه لې جنت دم د یارانې نه خالی نه دی جنت ل دویم نوم د یارانی ورکه بس یارانه دوستانه وب کی قالینونه بل لگی دلی لکه نبی اسلام صحابری د الله رسوله و مو خو چې کور ته لاړ شو نو ډیر خپه شو اکدم را شو ستا خواله او پستا پسترګ باندې خپل سترګ یې خکو په جنت کې وسی لکه مطلب جنت کې به موږ ملاویږي کنه نبی اسلام د فرمای مفهوم دا سده یا بالکل به ملاویږي غټ درجه والی خته خته د غټو سره درس خانونه بلګي یو بل برا غواړو نو درسرخان مطلب به معنا یاري دوستی زخه او دا یار دوست نه سبا ډیر کمزور شوی دی جی دا چې ما سره زما سره دا کنه دا یار دوست ما سره اړو فکر نشته یاران بګچاره اوستي مړه دوستان بګچاره اوستي نو دې شي دی یاران دوستان له مولانا ډیر غټ نقصان ورکو نو جناب ته ستور زده وې ما تاسو د کیمرې په تاسو سره دا خبره کوم چې یاري دوستي لا هغه عزت ورکوي زم روزګارین دا ټول روزګارین چراو شو لک پرش شو یقیني پرش شو بس نو جناب حق زئی چکر یو خپل یاران دوستان را ټولوي یو کس پکې دا سره پاسې دا غي د وژن ټول ملګر را چوتوي پرامون لزی گیرچا پیرا کینی گپ شپ لګوي خيستا انداز د دنیا دا اسلام تاسو د سیل او تفریح نه منې کینا چې په ګډ کې کینو خبره ختمه ډیر خيستا پرام شو ډیر خوند مته واغز ماشي پرش شو پرش دماغ پرشي نو تاسو ټول ته دا وېما چکل نه کل خیر دی پاپته کی دو اپتو کی خامخای او تر گروپ برابر وي د سر مين محبت هم سیوا کیږي او کو نه کنه مړه دا نه پرتون خو چا دا غپلار نه دی دوم نه پرتون د صدر تو یم ارې وی غست دی جګړی دی جګړی دی جګړی دی سو نو دا مين محبت دا پدی محفلونو کې پروت دی جی نو ان شاء الله کو بغنه کی خیری نور څه خبره تری سو قدرمندو ان شاء الله ملاوی کو په بل ویټ کی داغه پوری دنا اجازت وړم د الله په امان اے وې مو سندارا نبی اے ګل عزارا نبی اے هو سندارا